د چتا سي د دشمن ترجمه عملو په فکر کې است یا غواړي چې بیا په دې فکر کې د دشمن تبلیغات وي چې ګواکې شار ته داخل شوي طالبان دي یا غواړي چې د دوی ترمنځ همغږي نسته زموږ کاملا همغږي جوړه ده او هغه خبره د تشویش وړ نه ده چې دشمن د څو میاشتو راهیسې په دې باندې بوخت و چې وغواړي چې دوی پر ښارونو باندې حملې وکړي ته درې څلور ورځې راهیسې دوی خپل زور ووالی چې ښار ته داخل شي خو خوشبختانه زموږ د هغه پیاوړي افغان امنیتي ځواکونو لخوا څخه پر وخت او زمان د دوی ټولو هغه پلانونه شنډ شوي دي او هغوی ته یې غش ماتوونکی جواب ورکړی دی او هیڅ کله به دوی ونه توانېږي چې ښار ته داخل شي دلته موږ په کافي اندازه باندې قوت لرو حتی بیخي د نورو قوتو ته ضرورت لا نشته چې هلمند ته راشي زموږ هغه موجوده قوت چې دلته دی هغه خورا لوړ مورال او په لوړ انګیزه باندې دوی غواړي چې وجنګېږي او د خپل وطن څخه دفاع وکړي زه ټولو ښاریانو ته ډاډ او اطمینان ورته ورکوم چې دوی دې مطمئن واوسي هیڅ نوه تشویش نشته زموږ همغږي کاملا جوړه ده زموږ قوتونه د اوس عملا په هغه استقامتو کې دي چې هلته دښمن غواړي چې حملې وکړي او دوی غواړي چې خپله جګړه یو رواني جګړه وساتي او تبلیغاتي جګړې بڼه ورته ورکړي خو خوشبختانه باید ووایم چې زموږ ټول افغان امنیتي ځواکونه د دوی پر وړاندې باندې قوي مورال لري او زموږ همغږي قوي ده او موږ به انشاءالله د دې وطن او د دې خاورې او د دې خپل ملت د سر او مال او ناموس دفاع کوو او هیڅ چاته د دې تشویش نه بور پیدا کیږي چې ګواکې ښار دغه سي اوس هم موږ د عینک د سیمې څخه د بولاند استقامتونو څخه ډیر غټ قوت باندې هلته موږ دغو څخه لیدنه کړې وه او هلته مو غټ قوت ځای پر ځای کړی دی هلته د اوس هغه قوتونه زموږ د هلته ځای پر ځای دي چې هغه په هر نوه پرمختللي وسایطو باندې سنبال دي او تاسې که اوس د دې سره په تماس کې سئ په زموږ په ټول چار اطرافو کې زموږ ټول خاص کتایت منتظرات ولاړ دي حتی تر اوسه موږ ته د دې زمینه لا نه ده برابره چې موږ د هغه کمانډوي ځواکونو څخه هغه ضربتي ځواکونو څخه استفاده وکړو.